د ګوګل یو ډیر د کمال والا راز دوستانو تاسو دا لیدلی شئ. ګوګل کې مونږ سره دوه آپشنونه سیوا را کړي وي، یو مایک والا آپشن وي یو د کیمرې. ګوګل کې مونږ څه کوو چې یو څیز سرچ کوو نو مونږ را شو په ګوګل کې سرچ کوو، مونږ ته د هغې پول ریزلټ را واوړي. دلته کوم دا مایک آپشن چې دی دا څه لپاره استعمال کېږي، یعنې مونږ یو څیز د وایس په ذریعه باندې سرچ کولی شو په ګوګل کې. دلته د کیمرې آپشن دی، د دې کیمرې څه فایده ده، دا یې مونږ ته ولې را کړ ده. نن به په دې ویډیو کې زه تاسو ته د کیمرې یو داسې خوبیه سیټنګ درښایم، یو داسې د کمال نه ډک سیټنګ به درښایم چې تاسو ته به اوسه پورې چا نه وي ښودلی، چې تاسو به ډېر زیات حیران شئ ورته. دغه سیټنګ را سره وګورئ. د دغه نه علاوه که دا ویډیو مو خوښه شوه د خپلو ملګرو سره خامخا شیر کړئ. زه د موبایل سکرین طرف ته او په ګوګل کې مونږ ته را کړی شوی د دغه کیمرې خوبیه سیټنګ ګورو. ګورې دا سرچ آپشن دی، مونږ یو سیز سرچ کوو، دلته یې سرچ کوو، هغې ریزلټ مونږ ته راوښي. دا مایک آپشن دی، که مونږ سرچ کوو نو او د وایس په ذریعه دیته د مایک په ذریعه نو مونږ ته هغه راړئ. دې نه علاوه دا دریم آپشن دی کیمرا، د دې په باره کې ډېرو ملګرو ته به دا پته نه وي چې دا کیمرا آپشن څه دپاره استعمالیږي. یو خو که چاته پته وي نو هغه به وي چې دا صرف د یو تصویر پیژندلو دپاره استعمالیږي، خو نه په دې کې پکې نور ډېر کمالات شته. ګورئ کله هم تاسو په دې کیمرا باندې کلیک واغستو تاسو سره په ګوګل کې دا کیمرا خامخا موجود وي. څنګه چې تاسو په دې باندې کلیک کوئ نو دلته تاسو بره یو څو آپشنونه درکوي. دا آپشنونه تاسو وګورئ، یو دا سرچ آپشن دی، ټیکسټ آپشن دی، او ټرانسلیټ آپشن دی، بل د هوم ورک دی. دا څلور کم آپشنونه چې دي دا د کمال نه ډک آپشنونه دي. د دې نه علاوه نور آپشنونه هم دي، خو زمونږ کم د کار آپشنونه چې دي دا څلور دي. ګورئ زه به دې ټرانسلیټ ته راشم. تاسو د یو پیج نه تصویر ویستلی دی یا تاسو په انګلیش باندې چا څه اپلیکیشن را لیږلی دی، څه لیکلي را لیږلي دي، تاسو سکرین شاټ واغستو او تاسو غواړئ چې زه دا اردو ته ټرانسلیټ کم یا پښتو ته ټرانسلیټ کم، ډایرکټ چې هغه ټرانسلیټ شي په صحیح طریقه باندې، ټیک شو چې ډېرې قصې پکې نه وي، نو دا بالکل تاسو درې ټرانسلیټ په ذریعه باندې کولی شئ، د دغه کیمرې په مدد سره کولی شئ. فار ایگزامپل ګورئ زه دلته یو تصویر چوز کوم. ګورئ دا یو بای تصویر را لیږلی دا مې چوز کړو، ټیک شو، دا ډایرکټ اردو ته واغته. بره ژبه څه ده، انګلیش ته، که نه انګلیش ته دی دې ځینې تاسو سلیکټ کولی هم شئ. فار ایگزامپل زویم چې دا پښتو ته واوړي، ښه دلته به مونږ پښتو چې ده هغه سرچ کړو. ګورئ دا مې سرچ کړو، اوې اوس وګورئ دا اوس مونږ سره پښتو ته هم واوښتو. یعنې که تاسو سره داسې تصویران څوک راولېږي که نه، نو هغه تاسو ډایرکټ ټرانسلیټ کولی شئ. د دې نه علاوه دلته دویم د ټیکسټ آپشن په دې کلیک کوي. د دې او د دغه طریقار چې دی تقریبا یو څیز دی، ټیک شو. دلته اوس ګورئ فار ایگزامپل دا ورډ زموږ سره ټول راغستی، تاسو لیدلی شئ دا کوم ټیز زه په دې سلیکټ ټیکس باندې کلیک کوم نو دا ټول به مونږ سره سلیکټ شي. ګورئ ښه چې دا مونږ سره سلیکټ شو، دلته اوس درې آپشنونه څلور راغستی، ټیک شو. یو د کاپی ټیکسټ لیسن دی، بل د ټرانسلیټ کې ټرانسلیټ کوئ د دې ځینې هم کولی شئ، بل د ګوګل سرچ. یعنی که تاسو غواړئ چې دا دې ماته سرچ کړی شي چې دا څه دي، نو تاسو سرچ کولی هم شئ، ټیک شو. نو ټیکس تاسو دغه لپاره استعمالولی شئ. بل آپشن دی سرچ آپشن، سرچ آپشن تاسو سره لپاره استعمالولی شئ. فار ایگزامپل تاسو سره یو تصویر دی او تاسو غواړئ چې دا تصویر د کم ځای نه راغلی دی، د دې پوره ډیټیل تاسو معلوم کړئ. فار ایگزامپل دا یو تصویر چې دی اوس یې دلته ما ډایرکټ راغستی، نو تاسو لیدلی شئ، ټیک شو. دلته ما سره د دې ریلیټډ نور چې څونه تصویران دي هغه ټول راغستی، دا وګورئ ښه، دا د دغه ریلیټډ دي که نه، نو ټول تصویران ما سره د دغه ریلیټډ واغسته. یعنې تاسو سره څه تصویران وي او تاسو چې کوئ چې د دې ریلیټډ تصویران نور شته که نه شته، نو هغه به تاسو دلته ګورئ. د دې نه علاوه بل هوم ورک آپشن دی. هوم ورک آپشن کې تاسو څه کولی شئ، ګورئ تاسو کور کې ناست یې او هوم ورک کوئ، دې کې څه کوشچن داسې رالی چې هغه ډېر زیات ډیفیکلټي مشکل دي او تاسو یې نشئ حل کولی، او دغه ټایم کې تاسو چاته ویلی هم نشئ، چاته وینا هم نشئ کولی، ځکه لري د تاسو نه، نو دلته ډېر آسان کار دی، ټیک شو. تاسو دغه هوم ورک مسله هم حل کوي. ګورې اوس څه کوشچن دی که نه، تاسو به دغه شانتې پکچر چې دی هغه به دلته اپلوډ کوي، پکچر به دلته راشي. چې راشي نو کوم کوشچن چې هغه تاسو دغه شانتې سلیکټ کوي. ګورئ ښه فار ایگزامپل دا یو کوشچن دی سلیکټ کوم، دا مې سلیکټ کو هیلپ، دا ټول دلته راغستی. بیا به څه وکوئ، دلته به لږ لاندې راسې راشئ. دا چې دی که نه دا فیسبوک متعلق ته نو مونږ سره هغه راغستی دی، ټیک شو. دغه دی وي دا په لاګین الرټ کې وي، ټو فیکټر چې کوم دی په هغې کې وي. نو بالکل دغه شانتې تاسو سره څه کوشچن وي که نه، میتھ یا هر سره ریلیټډ چې وي هغه تاسو دغه شانتې ډایرکټ سلیکټ کوي. دې طریقه منتې په دې بریکټو کې به سلیکټ کوي او دلته به بیا دغه شانتې لږ لاندې راشي، تاسو به د هغې جواب ملاوېږي. که ستاسو موبایل کې چرته دغه کیمره نه راځي او تاسو دغه شانتې مزې حاصلول غواړئ او تاسو غواړئ چې د دې ایپ تې ما سره راشي، نو راشي سرچ کوي ټیک 50.xyz په ګوګل کې. چې څنګه تاسو دا سرچ کوي تاسو سره به دا پیج واخلي، تاسو به څوکې په دې به کلیک واخلئ. کله چې تاسو په دې باندې کلیک واغستو نو تاسو سره به دا سایټ چې دی اوپن شي. ګورئ ورته ښه، دلته به تاسو کې نور څه کې به هم وتی نه وهئ، را به شئ دې سرچ آپشن ته او دلته به تاسو سرچ کوئ ګوګل لینس. دا اولنی آپشن یې تاسو سره واغستو دا دی، دا تصویر دی. تاسو کوئ وټ از ګوګل لینس، دا تاسو دغه شانتې سیو کوئ.
د دې بل دا پیدوي کچری تاسو داسې یو ځی کې روان وي ګوري دا بلډینګ دی بس فار ایگزامپل کنه یو ځی کې روان یې او تاسو دا غینه دغه شان ډایرکټ تصویر باسي نو تاسو ته دا پته هم تقریبا لګی چې آیا دا تصویر د کم ځای سره تعلق ساتي یعنی د ډیری پیدې دی دا اپلیکیشن هم ډاونلوډ کولای شي او دغه شان په ګوګل کې هم استعمال ولای شي خو اپلیکیشن چې تاسو ډاونلوډ کړئ د ډیری پیدې وي ځکه تاسو باید جوړه اپلیکیشن پروت وي هر وخت پیدا تاسو استعمال ولای شي دوستانو امید لرم دا ویډیو به تاسو خوښ شوی که خوښ شوی او ویډیو معلوماتي وه نو خامخا به د خپل ملګرو سره شریکه کوئ د دغه نه علاوه مو سره کنیکټ اوسئ ډیره ډیره مننه د الله په امان.